السلام علیکم ملګرو. نقیب یوسفزای یم. دا غزل امیر سالار ترې ډالۍ وي چې د جنگ د پاره رنګ په رنګ مرمۍ واغېستې، چې د جنگ د پاره رنګ په رنګ مرمۍ واغېستې، زما په سر د جوړې بیا ډېرې روپۍ واغېستې. ما وی چې وړه پرې کور ته راوړم که پیزار بچوله، ما وی چې وړه پرې کور ته راوړم که پیزار بچوله، کل روپۍ چې مې د خپلې مزدورۍ واغېستې. ژوند ته دې ونه کتل لاړې خودکشي دې وکړه، ژوند ته دې ونه کتل لاړې خودکشي دې وکړه، د خدای ظالمه داسې کومې مجبورۍ واغېستې. هغې جنۍ ته به مې څنګه زړه ازار نه کوي، هغې جنۍ ته به مې څنګه زړه ازار نه کوي، هغې چې ما نه د ژوند ټولې خوشحالۍ واخیستې. د مخ کتاب کې چې د هغه ښکلا پاتې نه شوه، د مخ کتاب کې چې د هغه ښکلا پاتې نه شوه، داسې کوم درد وایه په زړه باندې سپوږمۍ واخیستې. زما په سر د یو الزام ته غاړه کېنښوده، زما په سر د یو الزام ته غاړه کېنښوله، ما دې په سر د خلقو ډېرې دښمنۍ واخیستې. زما یقین دی زه به هېڅکله بدرنګه نه شم، زما یقین دی زه به هېڅکله بدرنګه نه شم، په ژوند مې ډېرې دعاګانې د ابۍ واخیستې. چې د خپل حق د پاره غږ پورته کولی نه شي، چې د خپل حق د پاره غږ پورته کولی نه شي، وایه نقیبه داسې کومې خاموشۍ واخیستې. چې د جنگ د پاره رنګ په رنګ مرمۍ واخیستې، زما په سر د جوړې ښه ډېرې روپۍ واخیستې. چې د خپل حق د پاره غږ پورته کولی نه شي، وایه نقیبه داسې کومې